خبري وزراوكا يعني بازار بيغلي بزاز جوه سيما دا پرون رو بم په 28 تاریخ باندې په مینا بازار کې دا غلې دی ګور او ته یی خپې ته یی شاپر ځان تراخ کو ها او پورې شو خبرې وزرو کا یعنی بازار کې غلې دی ځاس ګوه سیما دا پرون رو بم په 28 تاریخ باندې په مینا بازار